بغیر لتا به می د بنګو په لوګي کولا ته څه خبره چې ما څنګه زندگی کولا بچا کی مینه نو چا سره د وخت کمې او مونږ له ورو په داسې حال کې دلداري کولا بچا کی مینه نو چا سره د وخت کمې او مونږ له ورو په داسې حال کې دلداري کولا په داسې حال کې چې راځن د قابلې خلکو ما به د ټول په لار د چا سره یاري کولا په داسې حال کې چې راځن د قابلې خلکو ما به د ژوند په لار د چا سره یاري کوله د خپلې برخې جنت ما به دنیا څنګه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله د خپلې برخې جنت ما به دنیا څنګه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله زما د برخې د احساس او قلم دغه وسو ما به په شعر کې د خپل قام ترجماني کوله